السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږه MX Excel سبق لیسن نمبر 4 وي. دوستانو نن به اورینټیشن باندې وي. دوستانو دا ګورئ څنګه تاسو ته کتای شي په اورینټیشن مونږ سره الاین دی، انګل کلوزیک دی، ورټیکل ټیکس دی، روټیټ ټیکس دی او روټیټ ټیکس ډاون دی. دوستانو په دې طریقې سره ګوره د ټول سیټینګ زه کوم او د په باره کې به نن ویډیو وي او اخیره پرې وګورو او سکپ کوو. ما دوستانو که ویډیو خوښ شوي نو مونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړو. زمونږ یوټیوب چینل کې ټولې ویډیوګانې د MX Excel دا ګوره دوستانو تاسو ته مونږه یو څه لیکنې کړي دي. هغه ګوره ما په دې ټول باندې سلیکټ کړم. ما سره ګورئ دا ما سره د سټایل سره راولو، نیم او فادر نیم کلاس اډرسونه دا ټول په دې سټایل کې راولو. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره دوستانو دا ګوره بل سایډ ته مو واړول، کلاس ته مو واړول. په کلاس سیسټم سره موږ سره دې طریقې سره ځي. نو ګوره دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه سپیس ورته غټوم، سپیس ورته لګوم، اس طرح کولاو کوم. ګوره سپیس ما ورته کولاو کړ، ورته ما کولاو کړ. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا سایډ مو ورته غټ کړ. په دې طریقې سره په دې سټایل کې راځي، په دې سټایل کې هم راځي. سټایلونو کې دا ګوره مونږ سره راځي ډېر داسې سټایلونه دوسته په لیسټونو کې راځي یا چې د ټیسټ میز کې راشي د ورټیکل یا سایډ بل سایډ ته نو بیا ته په دې طریقې سره او دې سایډ نه سیټینګ کې ورته دا سیټینګ ما ورته وکړه، دې نه زه باډر ورته بدلوم لیکن ټول سیټینګ دې کې او دوستانو په دې طریقې سره ګوره تاسو دا اورینټیشن کې شو لکه څرنګه ډیزاین کې اورینټیشن یا تاسو داسې جنوري فروری نیمي یا څه شي بل څه نامي یا هاټ لیست وي هغه باندې تاسو په دې طریقې سره دا اورینټیشن کولی شو. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره ګورئ تاسو ته کتای شي نور لیکن هم کولی شو دې ځای کې بس لیکن کا نور اورینټیشن ورته سیټ کوه هغه تاسو خپله خوښه څرنګه کولی شو. نو دوستانو په دې طریقې سره مو دا اورینټیشن سیټینګ کړی دی. ګوره 7 کلاس دی فار ایگزامپل زه یو بله انټري ورکوم. نو دوستانو انشاءالله دا نننۍ ویډیو په اورینټیشن باندې وه. څه پکې مشکل نه و، څه پکې ګران نشته دی، خو لږ غوندې محنت غواړي. نو انشاءالله دوستانو مونږه MX Excel کې تاسو ته A to Z هر څه شی به درته ډسکس کوم. مونږ چینل نه به انشاءالله تاسو ته هر څه میلاویږي په MX Excel والا. نو دوستانو څه پکې مشکل نشته. ویډیو مو خوښ شوي وي نو مونږ ویډیو لایک کړئ او بل نورو کسانو سره شیر کړئ. ګوره دا سایز ما اړ باندې چینج کړ. تاسو هر یو سیل خپل اورینټیشن چې لګولی شو لکه زه څرنګه دا اورینټیشن کې لګوم. نو دوستانو په دې طریقې سره اورینټیشن تاسو کولی شو. ګوره په دې کلاس کو ورټیکل کو یا بل کې سره تاسو دا هر څه کولی شو. صحیح ده که نه؟ نو دوستانو څه پکې مشکل نشته. که څه پکې مشکل هم و نو مونږ ته بیا په کمنټ سیکشن کې ویلی شو تاسو، خو څه پکې مشکل شته نه دي. نو دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه. انشاءالله بله ویډیو به مونږ مرچ باندې کوو، مرچ چې هغه مو څنګه استعمالوو. نو بل ویډیو ته به خدای ورسپارم. وختونه هی چاره